د وسوسو په منځ کې ګیر خپه یم زه مې د خپل فطرت په څیر خپه یم د وسوسو په منځ کې ګیر خپه یم زه مې د خپل فطرت په څیر خپه یم چې زما په سر خاني کوله هغه یارانو کړم هیر خپه یم او څوک مې قایل د خپلې مینې نه کړه څوک مې قایل د خپلې مینې نه کړه زه د دې خلکو نه سم ډېر خپه یم ګړۍ ګړۍ د هیلو بنده دروازه ووهم زه په خاموشه شوګیره تمامه شپه ووهم ګړۍ ګړۍ د هیلو بنده دروازه ووهم زه په خاموشه شوګیره تمامه شپه ووهم د پښتنو په قتلیام به څنګه چپ پاتې شم زه مولا نه یم چې په داسې حق به خپه ووهم چې مې په خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي زه دې ګونګی شم چې د زنده‌باد ناره ووهم زه ولې بیا د خودپرستو یارانې وکمه زه ولې بیا د خودپرستو یارانې وکمه زه ولې بیرته ځان د جبر په چاړه ووهم عبید ملنګنو بې حسو له پښتو وکمه عبید ملنګنو کڼو ته نغاره ووهم شعرونه دي چې په اسره د هغه لوی پروردګار یو په اسره د هغه لوی پروردګار یو موږ د خپلو نصیبونو غوندې خوار یو که د دې زرخیزې خاورې پیداوار یو خو د بل وطن په رزق انحصار یو چې زموږ د تحفظ داویداري کړي موږ لوټ کړي سې به دغه څوکیدار یو یو دوه درې ورځې ماتم په شهید وکړو بیا د نوې حادثې په انتظار یو یو دوه درې ورځې ماتم په شهید وکړو بیا د نوې حادثې په انتظار یو په خزان خزان فضا کې رالوی شوي ناخبره د وختونو د بهار یو بې لښکره بې څاروانه پښتانه یو بې لښکره بې څاروانه پښتانه یو عبید جانه د ژوندون په اوږو بار یو او شعرونه دي چې که ونه وتو د جهل د تیرونه څه به جوړ نشي د چغو او سرونه ترېنه جوړې د بېوسو هدیرې دي د پښتون وطن د شنو شنو سردرونه عبید جانه انقلاب د راتلو نه دی چې راتیر نشو د خپلو ککرونه او شعرونه دي چې خوښه مې د خپل میرات زړګي وه چې ما کړې وه ستا په در کې یاره ملنګي وه چې ما کړې وه مینه د حسینو لکه خوب چې مې لیدلی وي هسې د بوتانو بندګي وه چې ما کړې وه دغسې په مات زړه مې د هر چا زړه ساتلی و دغسې په مات زړه مې د هر چا زړه ساتلی و دغسې په مات زړه زندګي وه چې ما کړې وه ما سختو حالاتو ته په ډکه خوله خندلي وو دغه مې د ځان سره ټګي وه چې ما کړې وه ولې دې عبید ملنګ د ژوند په لار یوازې کړه یاره داسې کومه بېننګي وه چې ما کړې وه او شعرونه دي چې څومره چې لهجې زمونږ شیرینې دي دومره دلته دا خلک بېمینې دي یو سړی زما د ژوند تلی دی تللي مې له سترګو پسې وینې دي ځکه رانه ټول خلک بېزاره دي ځکه چې خبرې زما سپینې دي سخته کې مې خواله یاران نه راځي بس خو تشې لاپې رنګینې دي وخت عبید جان مضبوط کړی دی وخت فیصلې کدي سنګینې دي او شعرونه دي چې خوړلي مې اعتبار کې تیندکونه دي باچا خوړلي مې اعتبار کې تیندکونه دي باچا معلوم راته د دې خلکو نیتونه دي باچا نو مونږ ملنګانو ته دا ښکلي چرته ګوري د دې خلکو اوږده اوږده لاسونه دي باچا جی په مونږ خو د خپل الله سورانه د خانجي دا چا ویل چې دا د خدای کارونه دي باچا دا مونږ چې بیار او تنها ګرځو صاحبه چاودلي مو د دې خلکو نظرونه دي باچا سپېڅلي تفسیري دي او تک سپین حقیقتونه همدغه د عبید ملنګ شعرونه دي باچا مینه په کار د که نڅا هم چاته وار نه کوي مطلب مې دا دی چې ژوند چاته انتظار نه کوي اوس خو د زاره خلک ځان سره په شر اخته دي اوس لیوني هم پوهه شوي دي ازار نه کوي وایي ژوند مې تیر شو په یو اوږد اضطراب کې دا نظر دی که د چا د خولې ازار دی د بېوسه سړي غږ پکې خاموش دی دا د داسې بې ضمیره خلکو خار دی د بېوسه سړي غږ پکې خاموش دی دا د داسې بې ضمیره خلکو خار دی وایي داسې کار مه کوئ چې ژوند کې پرې پیغور راځي مال ارمان د نصیحت د خپلې مور راځي بلا موده کېږي بیخي خاموشه شوی یم راباندې اوس د خپل احساس د چغو شور راځي مونږ هغه نه یو چې باران پسې پټي ګرځو غرضي دور دی که ته لاړې سل نور راځي ښه چې زما په دروازه کې څوکیدار ولاړ دي ښه نو دا غل څنګه ډاډه زما په کور راځي بس تا پوره د عبید جانه چې کردار دې سپین وي خیر دی که داسې په کیمره کې د عکس تور راځي وایي ته چې لاړې خپل مین دې در په درک
ته چې لاړې خپل مین دې در په در که د تمام عمر پیغور دې را په سر که ستا خندا که د جفا که د وفا وه خو عبید ملنګ دې ځان سره په شر که زه به په څوکو د چړو در شمه زه به په څوکو د چړو در شمه د موجودګۍ که لږ احساس دې راکړو مغروره نه یم روایات پالمه غاړه به در کړمه که لاس دې راکړه خو شعرونه دي چې خلک سپین رنګ اوس پیمانې له د معیار ساتي عجیبه خلک دي د خدای په کار کې کار ساتي دلته د غلو په لاس کې تله د انصاف ورغلې دلته د دوو ټکو سړي په سر دستار ساتي دلته د خېټې غم په خلکو سمې لوبې وکړې دلته مجبوره اجړاګانو هم ځان سینګار ساتي زه به د وخت د ظالمانو خلاف کلک ولاړ یم هر څوک هر وخت د مرګ سوري راته لار ساتي دا خودپرسته زمانه او دا دوه جبي خلک عبید ملنګ به خدای وهلی وي چې یار ساتي ما افسانه د ژوند د درد په انتها پرېښوده ما خپله ټوله معامله په لوی الله پرېښوده ستا د غرور سزا مې ټولې دنیاګۍ له ورکړه تا چې زه پرېښودم نو ما ټوله دنیا پرېښوده پښتنو چرته په خوریانو تعلیمونه کول پښتنو چرته د تیارو منځ کې رڼا پرېښوده څه حدیثو زما په ذات کې شش و پنج پیدا کو ښه مسلمان وم خو ما لاره د ملا پرېښوده بیا مسافر شوم د خپل احساس ته شوره لري ما د کاغذ جوړو رشتو پسې جړه پرېښوده او بیا له غمه عبید جان په زړه چاودلی مړ شو خپله تنها قصه یې دغسې تنها پرېښوده خپله تنها قصه یې دغسې تنها پرېښوده سم ساده ساده او غرسنې دې پیدا کړی وې یا خو د جانان د کوڅې سپی دې پیدا کړی وې زه چې ماجونو خورم نو ماته دا احساس وشي یا خدایه چې بالکل لیونی دې پیدا کړی وې زه خو چې خبر شوم چې ګلونه خونریزي کوي وایم چې په دشتو کې ازغی دې پیدا کړی وې خدایه په بدرنګ ژوند کې لږ رنګ دې پیدا کړی وې ورکې پښتنې ته ورک لالی دې پیدا کړی وې څومره یې جانانه د نظره غورځېدلی کاش چې د عبید په زړه کې ځای دې پیدا کړی وې وایي ته لاړې خو تا خاطرې پرېښودې ته لاړې خو تا خاطرې پرېښودې او ما ته د بلا اندېښنې پرېښودې ولې دې اظهار د مینې ونه کړه یاره خاموشۍ دې معنی پرېښودې یاره خاموشۍ دې معنی پرېښودې یو غزل به سره بل شریک کړمه چې ژوند یوازې شوی عذاب شوی دی هر یو ماښامه استراب شوی دی بیا پښتانه مرګ ته تیار شوي دي بیا غږ د پردي انقلاب شوی دی هغه د مستۍ او د شوخۍ نه ډک هغه زړه مې سوی کباب شوی دی چا چې مې کافر جانان ستایلی دی هلته کې توهین د ګلاب شوی دی چا د الفتونو مثال غوښتی دی نوم د یوې مور انتخاب شوی دی او غم د خپل بې حسه قام خوړلی دی هغه عبید جان اوس خراب شوی دی ډېره مننه او ډېر احترام